بسم الله الرحمن الرحیم. ما زکات فلا يصح اداؤها الا بالنیه. هر چې زکات ته نو صحیح نه دی ادا نه دی مگر فنیت سره. خجل خان استاد صورت ته زکات د باندې راغی. زکات چې باندې اوس راغی جیب کې زکات ته 6 لک روپۍ دی جیب کې. یو غریب راغی مال پیسې راکتا ولی یو 2000 روپۍ نو کو دا 2000 دی پنیت ته زکات سره نو زکات شو او کو دا 2000 دی پنیت ته زکات سره ني اصلي ولا ورکا نبي زکات نه شوی. وعلى هذا فما ذكره القاضي اسبيجابي دغه وجه چې ذکر کړی دی اسبيجابي ان من امتنع عن اخذ ادائها کچا امتناع وکړه د دې د ادا نه غرض د دې نه څه شي زکات په دوه قسم دي ښه یو هغه چې په خپل تبه به ورکې یو هغه چې حکومت په تانالي تاسو ته پته رقم زکات په خپل تبه ورکې د دراهم او د دینارو تاسو ته پته رقم زکات په د حکومت لري د اموال الماشيه د چا د ګډو د بيزو د ګډو د بيزو د غویانو د میخو د خوانو زکات د حق نه چاري د حکومت ته ځکه هغه جنگ تیاری کوي نه کچرتا خوشدل خان استاد سره 2000 خوانو او حکومت ولا ورغه چې پیسې راکا اده نه کاکا ما نه خنور چوړي دي تاسو نه شم درکو نه اخذه الامام کرحن او واغست امام په زور باندې ووزعها في اهلها امام عادل امام او د دره پیسې د زکات یې راو لګې دي اهل نه ورکړي نو تجزيه لانه للامام ولایت اخذها نو دا جائز دي ځکه چې امام سم د پاره ولایت اخذ راغلي چې سین د لار شي نو بس پر سپیکر کې خلا ورکا چې د مراد د امام نه دلته امام المسجد دی او تاسو نه به په زور باندې زکاتونه معلوم کو تاسو باندې زکاتونه راو نکړه ځکه اشباء او نظیر کلی چې ټوپک په ذریعہ باندې امام د لپاره اخذ د زکات ضروری دی اما اخذه مقام دفع المال نو وګرځي د اخذ هو کی ضمیر چاته راځي شوی امام ته اخذ د امام مقام د دفع المالک به اختیاره فهو ضعيف خدا خبر ضعیف ده والمعتمد في المذهب عدم الاجزاء كرها یا كرها او معتمد یعنی مفتابه هغه په مذهب کې چې دا جایز کیږي نه چې چانه په زور والی قال في المحيط ومن امتنع عن اداء الزکات چا چې امتناع وکړه د ادا او زکات ته چې دینه در کوم فصائل یاخذ منه الزکات کرها نو سای خو پیژنې حکومت چې د اخذ زکات لپاره کوم سړی مقرر کړي دي تسویل کیږي سای نو سای یعنی هغه د حکومت کارنده موږ ته په اصطلاح کې خپل ناظر وي سوی وته ناظر او سای د اخذ د زکات نشي کولی په زور باندې ولو اخذ لا يخوان الزکات او کو چرته هغه په زور باندې ځان سره ټوپک مار بروته نه دا غوري واقع کیږي نه د زکات نه لیکونه ها بلا اختیار ځکه چې اختیار نشته نو چې اختیار نشته نو نیت نشته نو چې نیت نشته نو ما قبل مسوي چې زکات کې نیت ضروری دی نو چې تا بغیر د اختیار واغشته بغیر نیتین دی واغشته چې بغیر نیتین دی واغشته نو ادا نه شوخه نو په زکات کې شرط داري چې دا به اختیار او نیت سره راغلي ولکن یجبره بالحبس مگر حکومت ته دا اختیار دی چې دا کس چې زکات نه ورکوي دا به مجبور کی په هم سره جیل ته به واچي چې شاب حکومت لخپل حساب کا لیودي بنفسه نه دینه پاره چې په خپل نفس سره په خپل تبع سره ورکی انتها وخرج عن اشتراطها لها ما اذا تصدق بجميع النساب بلا نيه فان الفرض يسقط عنها خوشدل خان استادو 2 لک روپۍ مثلا زکات په واجب شوی جمعې شپې لاله استعمال لاله د جمعې شپې لاله شبي جمعې لاله او بس هغه مولا صاحب راو لګید په صدقه باندې بیان شروع باندې په جذبه کې راغوي زماره طرفه دا 2 لک روپۍ دی جیب کې وسره نو چې د 2 لک روپو کې بل فرض 2000 روپۍ د زکات نو چې 2000 روپۍ د زکات او دا 1,98,000 روپۍ نور پاتې کېدا چې مثال ورکاو او دا 2 په 2 لک تقسیم کړو چې 2 په 2 لک تقسیم کې هغه پکې لاړې او زکات په کنه لاړ ختم شو واختلفوا في سقوط زکاته البعض اذا تصدق به 2 لک روپۍ خو ورنکړي خو 1 لک روپۍ ورکړي نیت په دې کې دا چې دا 1 لک صدقه مخلو په دې کې زکات هم ورکا وقالوا ويتشترط يا وتشترط نیت التجاره في العروض صورت راغلي صورت دار راغلي د موبایل دکان لري او ځان لري یو خمزیدار غټ موبایل واغستو په 1 لک روپۍ نیت ته دا چې استعمالوم به نیت ته دا چې د تجارت ته خو اصلي کله نه کله راغسته استعمالو دي نو چې نیت د تجارت او اصلي استعمالو نو په دې کې بوستانیت له اعتبار دا ور تجارت ځان لري واغسته استعمال لپاره خو نیت ته دا که چرته بل فرض ګار راغ نو خیر خرج پېم کو
نه اعتبار بستا سلري نیت تر راغلی او دغه شان شرط نیت تجارت فی العروض خو پیژنې کنه سامان تجارت ته وي ولا بد ان تكون مقارنه للتجاره خو شرط دا راغلی نه چې دا نیت مقارنه تجارت ته ولو اشترى شيئا للقنيه قنيه ویل کېږي د خپل استعمال شي کو چرته یو شی واغست خپل استعمال لپاره ناویان انه ان وجد نیت اداره غلیو کو چرته ربح موجود شو کو چرته موبایل لا چا ګټه راکول نو ور به کوم لا زکات علیه نه زکات پنه نشتا ولو نو التجاره فيما خرج من ارضه النشريه والخراج والمستاجره والمصر لا زکات علیه کچرته نیت یو په هغه مکه کې چې هغه د ارض او شریعه او خراجیه او مستاجره او مستعاره په دې کې زکات نشته ولو قارنت مال سبد مال بالمال او کچرته نیت یو په هغه شي کې چې هغه بدل د مال په مال سره نو کړ هبه کې تاسو شي نور کې سرقه کې شي نور کې خلع کې شي نور کې مہر کې خذ شي نور کې وصیت کې شي نور کې نو لا تصح على الصحيح په دې کې نه نیت د دې لپاره نیت صحیح نه دی د دې لپاره شرط نیت صحیح نه دی نیت نه شرط نیت د دې لپاره صحیح نه دی راغلی وفي الصائمه خو پیژنې کنه صائمه کېږي چې صائمه ته ویل کېږي چې غر ته بوزي او علوفه څه ته ویل کېږي چې په کور کې ساتي هغه غوا ولاړه د دې تسوي صائمه او چې سر کې دې تسوي کېږي دا کم چې ولاړه د دې ته ویل کېږي علوفه او چې سر کې نو دې ته ویل کېږي صائمه وفي الصائمه لابد من قصد اسامتها او د صائمین خلاصي نشته قصد ساتلو د دې لدر فتح ضمیر سره په معنا د پيو سره والنسل اکثر الفوت فإن قصد به التجاره وجدل خان استادان لغوا واغستا او هغه ګرځیدل راګرځیدل په بم تخرم خو خیده کو سوخراغ نه بیا به خرصوم ففيها زکات التجاره ان قارنت الشراء وان قصد به الحمل والركوب يرى رورا د تجارت لپاره نه علما زما خپل غوا ده په متس کما او شرط یو یم په کومه فراز وکاته اسوام النیه فی الصوم الى اخره وصلى الله على خير خلقه محمد